ستا په حکم زدار شنه فرش تراغلم، ستا په حکم زدار شنه فرش تراغلم، تماشا دې نه ختمېږي څه غضب دې. د وخت هر لحظه عمر خوري لګیا دې، خو سزا لا سوا کېږي څه غضب دې. عجیبه ده چې د هجر ورځې شپې هم، عجیبه ده چې د هجر ورځې شپې هم، د ژوند شمیر کې حسابېږي څه غضب دې.